انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام او د مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرون کړو دغه علاقې ډېرو غیرتمندو په دین مینو مسلمانانو وروڼو زموږ استاسو دغه نوی جلسه او پروګرام چې د قرآن مجید د ختم پروګرام دی سو ماشومانو د الله رب ذوالجلال مقدس کتاب ته په خپلو سینو کې ځای ورکړی دی د رب د غازیم کتاب یې په خپلو سینو کې محفوظ کړی دی محترمو دا قسمه پروګرامات د دغه ماشومانو د هغوی د والدینو د تسلۍ دپاره او نورو مسلمانانو ته د ترغیب ورکولو دپاره منعقد کیږي محترم مانا مخ کی علماء کرام و تاسو ته تفصیلا په دغه موضوع باندې بیانونه کړی دي د وخت په مناسبت سره مختصر و الفاظو کې سوما روزات گزارشات په دغه موضوع ستاسو وړاندې ذکر کوم محترم قرآن مجید د الله رب ذوالجلال اخرنه مقدس کتاب دی یقینا دنیا ته الله رب ذوالجلال چې څومره کتابونه رالېږلي وو د قرآن مجید نه مخکې تورات راغلی وو زبور راغلی وو انجیل راغلی وو د دې سره نورې صحیفې راغلی وې قرآن مجید په هغه ټولو په اخره کې الله رب ذوالجلال دنیا ته راولېږو او محترمو نن که تاسو په مخ د ځمکه باندې ګورئ یو آسمانی کتاب سیوا د قرآن نه په خپل اصلي شکل کې نشته دی تورات په خپل اصلي شکل کې نن نه میلاویږي انجیل نن په خپل اصلي شکل کې نه میلاویږي زبور نن په پوره دنیا کې په خپل اصلي شکل کې نه میلاویږي نن په مخ د دنیا باندې آسمانی کتابونو کې کتګوري هغه صرف قرآن مجید دی چې دی په خپل هغه اصلي شکل کې په کم کې چې دی د لوح محفوظ نه آسمانی دنیا ته راغلی وو بیا د آسمانی دنیا نه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په درش کال کې لګ لګ هغه نازل شوی وو هم هغه کتاب قرآن مجید کم چې د لوح محفوظ نه آسمانی دنیا ته د آسمانی دنیا نه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلی وو 1400 سال په زمانه په هغه کتاب باندې تیر شوی ده لیکن هغه کتاب نن هم په خپل اصلي شکل کې محفوظ دی الحمدلله دغه الفاظ په خپل اصلي شکل کې دي دغه حروف په خپل اصلي شکل کې دي دغه معنا او مضمون نن په خپل اصلي شکل کې دی دې تر اوسه پورې په خپل اصلي شکل کې راغلی دی او ان شاء الله العزیز د قیامت د سبا پورې به په خپل اصلي شکل کې وي ان شاء الله کله محترم ذهن ته اشکال راځي قرآن مجید هم د الله کتاب دی د دنه مخکې چې کوم کتابونه راغلي وو تورات زبور انجیل راغلي وو هغه هم د الله کتابونه وو آسماني کتابونه وو بیا څه وجره قرآن په خپل اصلي شکل کې محفوظ موجود دی د دنه مخکې کې یو کتاب په خپل اصلي شکل کې محفوظ موجود نشته دی کله زمونږ نه یو څوک اعتراض کوي د چا په ذهن کې اشکال راتلی شي هغه ته پوس کوي مولوي صاحب څه وجه ده قرآن مجید خپل اصلی شکل کې محفوظ دی د نمخ کی آسمانی کتابونه هغه په خپل اصلی آسمانی شکل کې نه دی موجود محترم هغه تفصیلی عنوان دی تفصیلی بحث دی مونږ خپل طلبه او ته په تخصص کې تقابل ادیان په عنوان باندې هغه باندې 15 وجوهات تفصیلا ذکر کوو خو محترم زاغه تفصیل ته نظم علما او باقي کتابونه لیکل دي مستقل بحث دی زاغه تفصیلات او تنور زم زکه موضوع به وګد شي مختصر الفاظو کې دغه مروي یقینا توراتم د الله کتاب دی زبورم د الله کتاب دی انجیلم د الله کتاب دی قران مجیدم د الله رب ذوالجلال کتاب دی مون ترب ذوالجلال قران مجید کی تو تعلیم راکئی قران مجید مون توئی قولو آمنا بالله وما انزل الینا وما انزل الی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط وما اوتی موسی و عیسی وما اوتی النبیون من ربهم قران مجید مون ته تعلیم راکئی مون ته حکم کوي تاسو دیو ته وایي مونږ په قران هم ایمان راوړو مونږ د قران مجید نه مخکې چې کوم کتابونه رب نازل کړي دي مونږ په هغه باندې ایمان راوړو مونږ د سیدنا حضرت آدم علیه السلام نه واخلا ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پوری پدغه تمام انبیو باندې ایمان راوړو پدغه ټولو انبیو باندې ایمان راوړل ضروری ګړو پدغه تمام آسمانی کتابونو باندې ایمان لرل ضروری ګړو ته یو آسمانی کتاب
سلام نے انکارم کفر گڑو دا یو نبی نے انکارم کفر گڑو واضح الفاظ کی قرآن مجید رہتا وئی ہوا ای لا نفرق بین احد من رسل من اگد عیسیانو پشانتر تفریق قائل لیو من اگد یہودو پشانتر تفریق قائل لیو من دا نوائیو چھ من عیسیٰ علیہ السلام خو ملو خو من منگ موسیٰ علیہ السلام نبرو منگ موسیٰ علیہ السلام خو ملو خو من عیسیٰ علیہ السلام نبرو منگ عیسیٰ علیہ السلام خو ملو خو من محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبرو آج منگ پا دین کی تفریق نشترے منگ دا سیدنا حضرت آدم علیہ السلام نواخلا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے پا تمام انبیاء باندے ایمان راوڑل ضروری گڑو دا یو نبی دا نبوت نا انکار کفر گڑو ہاں ام دغسے پا تمام اسمانی کتاب باندے اگر کہ تورات دے اگر کہ زبور دے اگر کہ انجیل دے اگر کہ قرآن مجید دے پر اگر ٹولو باندے ایمان لرل ضروری گڑو تو یو کتاب نے انکار کفر گڑو زکر زمان دا دین بنیاد دا چاپ تعصب باندے نہ دے زکر زمان دا دین بنیاد دا چاپ دشمنی باندے نہ دے زکر زمان دا دین بنیاد دا چاپ نفرت باندے الحمدللہ مونگ پا ٹولو باندے ایمان لرو زمان دا دین بنیاد ہم دا چاپ تعصب باندے نہ دے اور زمان دا مذہب بنیاد ہم دا چاپ تعصب زد و دشمنی باندے الحمدللہ مونگ پا قرآن مجید باندے معمل کو مونگ پا حدیث مبارکو باندے معمل کو مونگ پا اجماع دا امت دا غیر چکم مسئلہ ثابت ہے اگے باندے معمل کو مونگ چے پا اجتہاد دا مجتہد سر کم مسئلہ ثابت ہے اگے باندے معمل کو اصول مونگ اہل سنت والجماعت سلور ملو مونگ دغ سے نہ کو چر چا بزت کے راشو مونگ صرف قرآن و حدیث ملو زمون اصول صرف دو قرآن و حدیث تاغین علاوہ اجماع نے انکار کو یا قیاس شرعی نے انکار کو یا اگ کو دا امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ بغض عداوت باز راواغستلا اگوی دشمنی شو روک للا دشمنی دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ سروا انکار دا احادیث نہ شو روکو دشمنی دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ سروا انکار دا اللہ دا کتاب نہ شو روکو ذکر اجماع حجتیت پا قرآن سر ثابتو دا اجماع حجتیت پا حدیث مبارکو سر ثابتو دا اجتہاد دا مجتہد قیاس شرعی حجتیت دا قرآن نہ ثابتو اگر احادیث مبارکو نہ ثابتو ہاں اگر سلور فقہاو مجتہد دینو نہ ثابتو دے وجن محترمو بازو ردگ ائمو فقہاو دا بغض دا وجنا دا غین انکار وکو خو الحمدللہ مونگ پا پخر سر وایو مونگ مذہب دا چاپ برشمنی باندے نہ دے چاپ نفرت باندے نہ دے الحمدللہ زمونگ دا دین بنیادم دا چاپ تعصبات نہ دے زمونگ دا مذہب بنیادم دا چاپ تعصب باندے الحمدللہ برل مارس کو مونگ تمام اسمانی کتابوں ملو مونگ تمام اسمانی کتابوں مونگ تمام انبیاء کرام علیہ السلام باندی ایمان راوڑل ضروری گنو البتہ یو مسئلہ ذہن کی کیک دوئی زمونگ دا عقیدے سر تعلق ساتھی مونگ تمام اسمانی کتابوں ملو خوچ کم کتابوں دا اللہ رب ذوالجلال دا طرف نا نازل شویو پاگی باندی ایمان لرل ضروری گنو البتہ ردے سر یو جز بلم ازدکا تورات انجیل زبور کم چید اللہ دا طرف نراغلی ونن اگا پخپل اصل شکل کی دنیا کی دا انسانانو سر نشد دے اگا ختم شوی دی داگے جب ہم ختم شوی دا داگے اصل محترم ونن پا دنیا کی پخپل اصل شکل کی نشد دے نن چکم تورات انجیل زبور اگا دا بائبل پنم باندی ملاوے گی احد نامی عتیق پنم باندی ملاوے گی احد نامی جدید پنم باندی ملاوے گی بائبل پنم ملاوے گی کتاب مقدس پنم باندی ملاوے گی دا الکتاب المقدس پنم ملاوے گی بائبل پنم باندی ملاوے گی دغ کتابون دا اللہ کتابون ندی دغ بندگانو دا خپل طرف نلکلی دی قرآن مجید گواہی ورکی یکتبون الکتاب بی ایدیہم سم یقولون حازا من عند اللہ دیو پخپل گتو باندی لکل کی بیوی دا اللہ دا طرف ندی قطعان دا اللہ دا طرف ندی دغ بندگانو پخپل لکلی دی دغ بندگانو پخپل باندی جوڑ کلی دی او محترم عجیب خبردارا قرآن مجید دا قرآن دا حقانیت دا پارے یو مضمون ذکر کئی یو زی قرآن ضابطہ ذکر کئی قرآن منتا اصول را خی لو کان من عند غیر اللہ لو جدو فیہ اختلافا کثیرا کچر درا قرآن دا غیر اللہ دا طرف نوے پدی کے بڑیر اختلافات بیا منتشبی وے اختلاف دا مضمون بموے اختلاف دا نسخو بموے اگر مختلف قسم طریقوں سر با اختلاف بیا منتے کے دے لیکن نن تا قرآن را باخلا دا یو قرآن اول تا آخر اگ
وکړو را ان شاء الله اختلاف به پیدا نه کی نن د قران نسخې را واخلا د پاکستان چاپ را واخلا د سعودي عرب چاپ را واخلا د امریکای چاپ را واخلا نن د کراچۍ پیښور چاپ را واخلا دنیا ټوله نسخې د یو بل سره تقابل وکا موازنه وکا ان شاء الله په دې قران کې به څه قسم اختلاف دی یو بل سره پیدا نه کی ان شاء الله لیکن تب بایبل را واخلا نن یو بایبل د امریکای نه چاپ یو شان دی د پاکستان نه چاپ بل شان دی نن د یو پیښور د مختلفو زګرو نه مختلفې نسخې چاپ شوي دي ما سره خپل لایبرری کې شته دی ما سره عربۍ والا هم شته دی ما سره انګریزۍ والا هم شته دی ما سره اردو والا هم شته دی اگر را واخله د یو بل سره موازنه وکړه کله مونږ له تقابل ادیان کې خپلو طالبانو ته را واخلو مونږ یو نسخه کې یو عبارت ګورو هغه عبارت ملاو نشي مونږ بلې نسخې ته رجوع وکړو بلې نسخې کې مونږ ته هغه عبارت ملاو شي مونږ په خپلو طلباو ته تخصص کې ووایو مونږ وایو ها در دې کتاب نسخه د بایبل نسخه چې د مختلفو علاقو راخلي هغه کې اختلاف د عبارتو یو بل سره بیا مونږ ته کیږي بلکې عیسائی مورخین پخپل باندې یو لیکي هغه مونږ د بایبل نسخه را جمع کړلې د یو بل سره متقابل وکړو یو مورخ لیکي اختلاف د عبارتو 10,000 ته ورسېدو یو بل لیکي وی کله چې مونږ د نسخو د یو بل سره تقابل وکړو اختلاف د عبارتو 30,000 ته ورسېدو یو بل لیکي اختلاف د عبارتو 300,000 ته ورسېدو یو بل لیکي اختلاف د عبارتو 1,000,000 ته ورسېدو یو بل لیکي کله چې خط تنگ شو اخیره کې وی اختلاف عبارات بہت زیادہ ہے اختلاف دے عبارات ڈیر زیاد دے اگر شمار کی نشرا وستلے شمار نہ باہر دے محترم بلکہ تاسو کہو گو رہی دمر دل ازار خبر پکی دی قسم دے سڑی پہ بدن ورتی اختان ودری گی تک تک بائبل گو رہی مثلا زمون عقیدہ دا انبیاء کرام علیہ السلام معصوم وی دا دا نبوت نمخ کی دا نبوت ملاوی دون رستا دا سغائر و کبائر و وڑو لوی گناہور و نپاک کی معصوم وی اللہ نگرانی وی انبیاء کرام دا لوی وڑو گناہور و نا معصوم وی فاک وی خو محترمو دا بائبل کے طرح واخ لی ہم دا بائبل لکی دے الزام لگئی اگر الزامات لگی ولی قسم دے زمان پر جب انا رازی اس دقے بحفل کی ہوئے حضرت یعقوب علیہ السلام پر بارکی لکی نقل کفر کفر نباشد ولد اللہ نے برکات اختلا اللہ ورت انکارو کو برکات نور کول یعقوب علیہ السلام دا اللہ سر کشتی شو روک للا اخیر کی نعوذ باللہ نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشد یعقوب علیہ السلام دا اللہ سر کشتی شو روک للا اللہ رب زلجلال دا اندام مخصوصا ونیو اللہ رب زلجلال جلال ورته ویل یعقوب پریک دوا که خلق مغوری وای بچره مسلمانانو خدای داد نه اوذ بالله دغه سی کتاب د الله کتاب کې دیشی د لوط علیه السلام د قوم په باره کې لیکي د لوط علیه السلام په باره کې لیکي بل په قوم باندې عذاب راغی هلاک شو د لوط علیه السلام بیبی مشرکه واغم په کې هلاک شولا د لوط علیه السلام د لونه دی هغه د لوط علیه السلام سره پناه اغستیرا مشر لور کشر کشر لور توی ورتوی زمونږ د پلار د نسل د ختمېدو خطر ده بیګا ته بابا ته مې ورک شراب ورته ورکا شراب ورلالا لوط علیه السلام نشه شو اگر بیګا ته د خپل مشر لور سره هم بستر شو اگر اغه نه هم بل شو اولاد پیدا شولو بلش بیلا د کشر لور سره نعوذ بالله نعوذ بالله نقل کفر کفر نباشد اغه سره هم بستر شو دغه نه اولاد وشو دغه په نتیجه کې دغه نسل خور شو قسم دې دغه سي الفاظ یو شریف انسان د خپل خلین نشه وستلی اغه نه کوارا کوي چې زما د خلین وزي بیا زما استاذین څنګه منی چې د الله کتاب شي یقینا دا د الله کتاب وو نشی کې دی او دغه سی کزه درته نمونه شروع کوم تفصیلی خو محترم وغه تفصیل تنظم صرف دغه مرویم کم کتابونه چې د الله د طرف نه راغلي او باغې مونږ ایمان لرو خو دې سره عقیده لرو نن هغه کتابونه په مقدس مکه باندې نشته ری نن چې بایبل کې مې نسخې ملاویږي دا هغه نه دي دا بندگانو د خپل طرف نه جوړ کړی دي دا مخلوقات خپل طرف نه جوړ کړی دي قرآن مجید په خپل
اصلی شکل کے محفوظ دے قرآن دے تمام اسمانی کتابونو خلاصہ را قرآن دے تمام اسمانی کتابونو نہ چھوڑ لے اس بدی باندی ایمان لرل دا پا تمام اسمانی کتابونو باندی ایمان لرل دی تا دین انکار کول دار تمام اسمانی کتابونو نہ انکار کول اس دے نجات دا پار قرآن باندی ایمان لرل ضروری دی پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی ایمان لرل ضروری دی نجات دا پار ضروری دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جکم شریعت دنیا تیخ دی اگا علمگیر دین علمگیر شریعت علمگیر کتاب علمگیر دین پر انسانیت ام دغی تراشی پا دغی باندی عمل وکی بیا جنت تتلل ممکن دی ورن جنت ترتلو لار بغیر دی ربل نشتر بہتر وما ارسلناك الا رحمه للعالمين وما ارسلناك الا كافه للناس بشيرا ونذيرا قران مجید دغه مضمون زے پسے ذکر کئ احادیث کی دغه مضمون زے پسے باند ذکر شبے دی او بلکہ محترم مون دوم روایو نن مون د موسی علیہ الصلات والسلام او عیسی علیہ الصلات والسلام نام پی جنو ابراہیم علیہ الصلات والسلام پی جنو نن د تورات زبور انجیل نمون پی جنو دا برکت د قران دی دا برکت د محمد رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم توجوش درے دا امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ زمانہ دا اگر زمانہ کی با پیادل سفرون او دا حج زمانہ دا امام سب رحم اللہ حج دا تلے دے یہ عیسائی راہ گئے کوفہ کی چیلنج ورکو دا مناظری چیلنج ورکو مسلمانان ہوتا لکل فن رجال دا ہر فن زان نزان لخلق وی امام سب رحم اللہ نو اگر دا مناظری چیلنج ورکو یو معشوم پاسی رو دا اگر چیلنج قبل کو جواب ورکو خلق من کو ورتے صبر وکا امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ براشی بے بردی سر من ٹیم کی رو مناظرہ بو کو اگر ورتے نجی امام ابو حنیفہ رحم اللہ دے لوی سڑے دے اول دے زما سر بحث وکی اول دے مالا جواب کی تاکہ نہ پس بر امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ سر خبر وکی مناظرے ٹیم کے خو دے شو میدان مناظرہ ول گی دا سٹیج سجاؤ شو اگر معصوم مناظرے تراغے مسلمانان امرا جمدی ڈور خلق اگر قسم قسم خلق دین والا ادیان والا جمدی اگر عیسائی پاس دو خلق توئی توجہ غاڑم خلق توئی اتفاق خسیزی کے اختلاف خسیزی خلق ورده اتفاق خسیزی اتفاق قیرن خسیزی ورتوی غواڑی سے دنیا کی اتفاق راش اختلاف ختم شا ورتوی بالکل غواڑو ورتوی دی اتفاق دا پار ضروری دا چی اتفاق والا اسباب خپل کو اختلاف والا اسباب پریگ دو بالکل صحیح دا بیغ مسلمانان ہوتا وی تاسو عیسیٰ علیہ السلام منئی او مونگ منو ورتوی مونگی منو اتفاق دے او منئی ورتوی مونگ تاسو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منئی مسلمانان وی او منو ورتوی مونگی نمنو اختلاف راگ دا پریگ دو عیسیٰ علیہ السلام او منئی جگڑا ختم اختلاف دا ختم ہو لو دا طریقہ شی دل دخل کو اختلاف شروع کو نو اتر ہو سب بوری دا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ مذہب دل ترائی جو راگ اختلاف شروع للا پتہ کا افغانستان کی پدی پاکستان کی پدی بنگلہ دیش کی پدی ہندوستان کی پدی مختلف ممالک کی اختلاف شروع کو اس منتوی اختلاف ختم دے بکار اتفاق بکار دے نماوی اتفاق ہو ظالم تا اختلاف پیدا ہو لکو چھو اس دے اتفاق خبر ہے اتفاق ہو تا ختم ہو لکو خلق توئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریک دوئی عیسیٰ علیہ السلام منئی خلق خاموش ہو اگر معصوم توئی بچی تھا عیسیٰ علیہ السلام پیجنی اور تو کم عیسیٰ علیہ السلام دیور تو بیا عیسیٰ علیہ السلام نہ پیجنی اور تو کم عیسیٰ علیہ السلام بیا ورته عیسی علیہ السلام نه پیژنی مناظرې ته راغلی ورته یار تر کوم عیسی علیہ السلام خبره کې لږ وضاحت یې وکړه دی چې ښه مجبور کو ګیټه نیمه را باس وچلیدو هغه ماشوم ورته اخره کې هغه عیسائی مناظر ورته اخره کې وی ذرا هغه عیسی علیہ السلام خبره کوم د کوم ذکر چې ستاسو قرآن کړی دی د کوم ذکر چې ستاسو پیغمبر محمد کړی دی صلی الله علیه وسلم ماشوم ورته جواب ورکړي ورته ہاں ہاں هغه عیسی علیہ السلام پیژنب د کوم ذکر چې قرآن کړی دی د کوم ذکر چې محمد محمد رسول اللہ کڑے دے کہ قرآن دے میز دل رشی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے میز دل رشی بھی اب علیہ السلام نہ پیجنم زبو نہ سوی خبر دیو خویل نبی علیہ السلام نے مند لری کی اختلاف دے بکی قران دے مند لری کی اختلاف دے بکی مگر قران دے مند لری کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مند لری کی بے مونږ عیسی علیہ السلام پہ ضرور بے تورات انجیل زبور مون نہ پیچنو دے سرا دا خور قرآن برکت دے چاگر نمون پیچر سمر انبیاء دی تر اس پوری قرآن دا غی نمون نہ دی ذکر کڑی دا غی تفصیل نہ دی ذکر کڑے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیثو کی راغی ذکر نش درے نن دنیا دا غی نمون نم دے سر ناشنا دا
برن محترم مارس کو قرآن مجید بخبل اصلی اسمانی شکل کی موجود دے محفوظ دے دنا لاؤ بل یو اسمانی کتابون کتاب بخبل اصلی شکل کی محفوظ نہ دے ما غدا ہوئی اعتراض او سوال را نقل سو وجد قرآن بخبل اصلی شکل کی محفوظ دے باقی اسمانی کتابون بخبل اصلی شکل کی محفوظ نہ دی آیا دقد اللہ کتابون نو نمونگوی دا طول اللہ کتابون دی یقیر المون پی ایمان لرو وجوہات گنڈی سے بصرف دو وجوہات تاتے ہوئے ما اول نمبر چونکہ تورات انجیل زبور داغی نازلون کے رب ذل جلال خدا غیر حفاظت وا در رب ذل جلال خپل نو اغسدی کله چې قران نمبر راغی رب ذل جلال او فرمایل انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون بیشک دا کتاب نازل کړه مونږ دی ته دې حفاظت به مونږ کو رب ذل جلال چون کې حفاظت وا د بخپل اغسترا او کله چې رب ذل جلال ته حفاظت وا د بخپل واغستلا رب بخپل حفاظت گئی به دنیا کې او دې سے طاقت نشته دی به دنیا کې او دې سے قوت نشترے چاگر دی رب کتاب کی تحریف وکے تب دلی دی وکے رب کتاب دی ختم کے دے وجن قرآن مجیر بر قیمت دی سبا پوری پخبل استمانی شکل کی موجود بھی انشاءاللہ اور دویم نمبر تاسو گو رغٹ ہو جا مخکینی کتابونه چې الله را لیږلی وو اگر خاص علاقو د پاره وو د خاص زمانو د پاره وو د خاص قومونو د پاره وو هغه کې عالمگیریت نه وو د پوره انسانیت د پاره نه وو قران راغی د رب ذل جلال د پوره انسانیت د پاره را ولېګو دا عالمگیر کتاب دی دا رقیبند د سبا پورې چې څومره انسان اندازي دا ټولو د پاره د هدایت کتاب هم دا دی اوس د ټولو د پاره د نجات د پاره ضروری ده چې هغه د کتاب عمري اسلام باندې ژوند تیر کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین عمري بیا بدے نجات بیا موزی ورن بل لار دے نجات نشترے چونکہ پورا انسانیت دا پارا دا ہدایت دا پارے دگ کتابو دے وجنا دا کتاب بتر قیمت دا سبا پوری محفوظ ہوئی انشاءاللہ العزیز محترمو زمون ایمان دیرے دیرے حفاظت وادا اللہ غستی را چا غستی را چا غستی را انشاءاللہ دا بتر قیمت دا سبا پوری محفوظ ہوئی انشاءاللہ اور دیس تر دام عقید لرو قرآن با ہم محفوظ ہوئی دی قرآن دا مدرسی با ہم دا قیمت دا سبا پوری محفوظ ہوئی انشاءاللہ دا حفاظت وادا رب ذل جلال اغسطی دا قرآن با ہم محفوظ ہوئی اللہ بے حفاظت گئی دا دینی مدرسی دا قرآن دا حفاظت مرکزون دی انشاءاللہ دا با ہم دا قیمت دا سبا پوری محفوظ ہوئی دا قرآن ہم دا حفاظت وادا اللہ اغسطی دا قرآن جب کم زگونوں کی حفاظت کی گی دا قلع گانے دا اسلام دا قلع گانے دا قرآن دا دیم دا حفاظت وادا اللہ غستی را انشاءاللہ قرآن بم در قیمت دا سبا پوری محفوظ وی دا مدارس بم در قیمت دا سبا پوری محفوظ وی انشاءاللہ وقتی حالات مشکلات غبر ازی وقتی مشکلات حالات نه یریدل غبر ویدل اگر مومن شی و ندا مومن با د هر قسم حالات مقابله کوي د هر قسم خو محترم زیو خبر کوم دا دینی مدارس در اسلام اخرنی مرچی دی در اسلام اخرنی قلاگانی دی نن کفر پورا زور لگئی طاقت لگئی اگوی پیسے استعمال ای اگوی میڈیا استعمال ای اگوی خپل الیکار اگر حکمرانان چی دا اگوی پیشارو چلی گی دا اگوی خدمات حاصل ای اولن محترم په هغه باندې دومره په تیزی سره لګیا دي موبایل ستاره بچی جب تر ورسه اوس ته هر هر بچی د هر نوجوان د هر کشر د هر مشر په جب کې دی هغه زما استاد نوجوان د ذهن د تباه کولو لپاره د رد اسلامي ذهن د ختمولو لپاره د اسلام نه د لری کولو لپاره لګیا دي کوشش کوي هغه په ختم نبوت باندې حمله ای هغه په ناموس رسالت باندې حمله ای هغه په شاعر الله خلاف هغه ذهن سازی کول وی هغه کې زمونږ په قوم کې په هشې خورول وی هغه کہ زمون پکوم کہ اسلامی تہذیب اگے بدنام ولوی اگے زمون پکوم کہ اگے دیری مدرسہ گرا پگڑے علماء بدنام ولوی اگے دے بارے میڈیا میں استعمال ہے پیسہ میں استعمال ہے خپل این جی اوز میں استعمال ہے خپل الیکار میں استعمال ہے وزب یو خبر وکم مو مسلمانان یو الحمدللہ ہوئے مو تب خپل تہذیب باندې فخر دے الحمدللہ ہوئے دیو دوم رزور ہم لگے ولے دوم ر طاقت ہم لگئی دوم زو طاقت ہم استعمال ای دا غیر پار پیسہ ہم استعمال ای دا غیر پار مال دولت ہم استعمال ای دا غیر پار سیاسی اثر رسوخ ہم استعمال ای بیام زمون بچی مسلمانان دی الحمدللہ
محترمو ستادغه بچی چې تل لسګټه مهنت پیغه کوي دو ګنټو ل مدرسې تراشی قاری سے پردوی بچی وای بسم الله الرحمن الرحیم دلته الف با تا و ستادغه بچی دلته قران ته کیری قسم دې دغه تل لسګټه مهنت یو طرف تکا دغه قاری سے دغه مولانا سے دو ګنټه مهنت بل طرف تکا غیر اسلام نه لری کول غواړي دغه استاد دی مسلمان جوړول غواړي اغه ورتا التر کفر در سور کول غواړي اغه کفر طرف ته بوتل غواړي اسلام د تهذیب نه لری کول غواړي الحمدلله دلته په مدرسه کې د اسلام تهذیب ورخو دی شي دلته اسلام ورخو دی شي دلته عظمت ورخو دلته بدغه بچی ته انسانيت ورخو دی شي دته شرافت ورخو دی شي دته مور بلار ادب او حقوق ورخو دی شي استاد دغه بچی دلته دو ګنټو کې دره انسان جوړیږي دته مسلمان جوړیږي دته شریف انسان جوړیږي د شرافت از دکې د ادب از دکې د احترام از دکې د انسانيت از دکې الحمدلله د مدرسې دو ګنټې راغوي اتل لس ګنټې داغوي اتل لس ګنټې مهنت باندې دو ګنټو مهنت د وژنه وبو اوړي دې وژنه راغوي سترګې خړې دي هر ممکن کوشش دینی مدرسے باندھے کل دے یو طرف نہ حملہ کل دے بل طرف نہ اس کے تاسو تے بتئی تے دینی مدرسو پ مالیات باندھے آمدن ذریعے سسدی پل کوشش زمو حکومت ہم لگے ولے دے پل کوشش کی چراغی آمدن ذریعے ختم کی آمدن دے کم کم زیرے دے مدرسو دے اگے ختم کی او محترم مون بے بیدار اسی گو مون بے بہر قیمت خپل مدرسے آباد ساتو انشاءاللہ مون بے بہر قیمت دے خپل مدرسو حفاظت کی انشاءاللہ چاہے دے مال پ بدل کی انشاءاللہ حفاظت بے کو چاہے جان پہ بدل کے بھی حفاظت بے کے انشاء اللہ چاہے دبینے پہ قیمت بھی حفاظت بے کے انشاء اللہ علامہ اقبال مرحوم فرمائے بل ان مدارس کو اپنے حال پر رہنے دو دا مدارس بخبل حال باندھے پریک دی کله چې دې مدرسې وجود ختم شي مدرسه رمخ د ځمکې نه لري شي بدلتي محترم د اسلام نه لري والے راشي بدلتي د خپل تهذیب نه لري والے راشي بدلتي د خور او د مور تمیز ختم شي بدلتي د حلال او حرام او تمیز ختم شي سو کله مخ کیږي ولا کې تلاړم ډیر پوښتنه باندې غلا کوا و پسې چراتلو ازما مې زبان او ماته یو کور راخدو ماته دا ګوري مورته لاو وکه به تاسو ډیر اوریدلی ما خپل باندې کور د لری نه کتلې دی هغه علاقې والا مې زبان ما ته خپل باندې را خولیو ما ته دا کور ګوري ما ورته لاو ما ته دا رغه بد قسمت خلکو ګور دی او بچي روسته ولې ګول ډاکټر بشي سو کال هغه بچي تیر شولو واپس خپل کور تراغې مور پلار ورله پرشتې په ذکر زیدل بیگا ته هغه بچي مور پلار ته وای ورته بابا بهر پرشتې بسر هلولي ګرځيږي خپلې وې خور ته ګوت نسی ورته دا خور مې خخس تم دا تک سر سپینم دا زما خوخم دا بابا ام دار لو کی کنه بهر ولی پرشته بس گرزی کی دل تر حلال و حرام و تمیز می ختم شی دلتی وسلیتا رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دا ورته بیا محترم او عجیب عجیب په نظر راځي گیر پګړی رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دا ورته بیا عجیب په خدا مدرسې دی دیو دی اسلام تحفظ کوي زمون تهذیب حفاظت کوي مونږ بر دی حفاظت کوي ان شاء الله العزیز دا وړې وړې مدرسې دا وړې وړې مدرسې چې کوسه په کوسه باندې د 1857 جنگي ازادي ادینه مخ کې چې کوم حالات تیر شو دا پیرنګیان لګیاو شاه ولی الله رحم الله دا غي نه پس شاه عبد العزيز رحم الله چې کوم مشن شروع کو هغه به هندستان کې کوسه په کوسه باندې موږ مدرسې کولاو کو مدارس ته ترویج ورکو مدارس زه په شروع کو همدا هغه سلسله د چرن کوسه په کوسه باندې دینی مدرسه دا زه تنه ملاویږي هغه چرته سکول کې غریبان ناسوي چرته یو ځای بل ځای ناسوي خو الحمدلله دا سلسله قائم ساتلې دي خو مونږ به دا سلسله دومره مضبوطه وو چې څومره غوی کوششونه کوي د دې نه زیات به مونږ کوششونه کوو چې دری مدرسې بهر صورت قائم او دائم پاتې شي ان شاء الله کوو به ان شاء الله دلته محترم ماته قاری صاحب بل مجاهد خرج دلته مونږ زه غست تر مدرسې لپاره 2.5 کروڑ روپۍ دی راغی او د هغې لپاره به کوشش هم کوو محنت به هم کوو خپل د وس نه کیږي نو نور چاته به دعوت ورکوو ادالو علی الخیر کفاعله بل چاته دې دعوت ورکوو هغه نیکی وکړه له تور سره به دغه نیکی کې شریک به ان شاء الله نورو ته به هم دعوت ورکوو په خپل به هم ان شاء الله العزیز محنت کوو دعاګانې به ورلګو او ان شاء الله العزیز د دغه علماو سره د دغه قاریانو سره د دغه حافظان اس طرح بسنگ پسنگ باندھی ولاڈو ان شاء اللہ العزیز معشومان صرف ان شاء اللہ ویتا سو مشران ہوتے مدریگو بہ ان شاء اللہ مدریگو بور سر ان شاء اللہ
خپل بچی عالمان جوړ کړي خپل بچی حافظان جوړ کړي د بچو اخرت کي تاسو ګوري تاسو دا بچی دنیا کې چې بلک تکلیف راشي برداشت کولای شو مونږه برداشت کولای شو قسم دې راي نو دې ته سوچو کړه بچی کړي دین یې ونه پیژندو دیندار نه شو دنیا کې رب سره تعلق پیدا نه شو بیا دا بچی د قبر تکلیفونه کې بیا څنګه هغه ورته برداشت کړي بیا بر اخرت هغه تکلیفونه د جهنم په ور کې چې سوځي ګل ته ګوري بیا هغه څنګه برداشت کړي بچی دیندار جوړ کړي یا ایها الناس قوا انفسکم وعلیکم نار وقودها الناس والحجاره الله دې فرمایي د بچی اخرت خسته کا دنیا پریک دوا د دنیا واده الله کړی دا و ما من دابه فی الارض الا علی الله رزقها ته رزق واده رب ذل جلال کړی دا تب تر اوسه پورې په دې لتی بابا د علاقه کې یو سپې نه کتل چې هغه د لوګي نه مړ شوی دی یو مګه په دې ری کتل چې د لوګي نه مړ شوی دا د سپوت الله د لتی بابا په کوسو کې غټ غټ سیلا وریږي ورکي هغه ته غوخ اړو کې ورکي هغه ته خوراک غذا ورکي هغه د لوګي نه نه دی مړ ستا بچی چې عالم قاری حافظ جوړ شي دا هم در لوګي نه نمبر ان شاء الله عمر بن عبدالعزیز رحم الله نیمه دنیا نه بزیات باندې حکمران دی کله چې وفات کیږي د مدینه منورې یو ډیر لوی مالدار سړی سر ته ناس دی ورته یې میر المؤمنین دنیا نه زی بچو ترې اس پرې نه خودا هغه ورته وای حلال ما سره سونه چې بچو ته پرې ایکدم او په حرام مې خپل ود بچو اخرت نشو تبا کولې ورته میر المؤمنین وصیت وکړ زبر خپل مال نه سیسه ستا بچو ته ورکم عمر بن عبدالعزیز رحم الله میر المؤمنین ورته نشته ضرورت ورته ولی نشته ری ورته ما خپل بچو تعلق تر بسل جلال د دربار سره جوړ کړي دی ادي ورا به تمه د الله د دربار سره جوړ کړي دا که زما بچو دغه تعلق دغه را به ته بحال وساته الله به زما رب ډیر غیرتی ذات دی ان شاء الله زما بچی بن نه ځای کوي او که زما بچو دا تعلق خراب کو دغه را به ته زما نه رست خراب کړل دیو دیندار نه شولو دیو نیکان نه شولو به زما بچی نه دی ماته پروا نشته خپل کار دی مستقبل خو دلا د عمر بن عبدالعزیز رحم الله دی یو یو بچی په دسترخوان روزانه لکونه میلمانه وزر کېدا او دا چاچ ورته خبره کول تاغه بچو د مدینه منورې په کیسو کې سوال کوو خیراتونه غونډول ان شاء الله بچي به عالمان جوړو ان شاء الله بچي به بچي به دیندار جوړو ان شاء الله بچو ته قرآن ورخاوي ان شاء الله بچي به دینداران جوړو ان شاء الله اور دې علماء سره به ملګرتیا کوو دین ماده ودارو سره به مالی تعاون کوو ان شاء الله العزیز وعده ده ما سره چا وعده را لسون اوچت کئی وعده ده انشاء الله وعده ده انشاء الله اللہ رب ذوالجلال دیر عمل کول توفیق را کی واخر ده